أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. اے پیغمبر لہ اللہ ویری گاو د کافرانو او منافقانو اطاعت مکوا په حقیقت کې خو همغه الله پوه او د حکمت خاوند دی. تبع ما یوحى الیک من ربک ان الله کان بما تعملون خبیرا. د هغې خبرې پیروي وکړه چې ستا د رب له لوري تا ته وحی کیږي، یعنی قرآن. الله لا هر هغه خبر با خبر دی چې تاسو کوي. وتوکل علی الله وکفى بالله وکیلا. پر الله توکل وکړه، هغه الله د وکالت لپاره کافی ده. جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل ازواجكم الله تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. الله د چا په ګوګل کې دوه زړونه نه دي ایښي، او نه هغه ستاسې هغه مېرمنې چې تاسې له هغو نه زهار کوئ، یعنې مور ورته وایي ستاسې میندې ګرځولي دي، او نه یې ستاسې په خوله بللي زامن ستاسې حقیقي زامن ګرځولي دي. دا خو هغه خبرې دي چې تاسې یې له خپلو خولو څخه راباسئ، خو الله حق خبره کوي او همغه د سمې لارې ښوونه کوي. وكان الله غفورا رحيما. بخلو بللی زامن ده هغو خپلو پلرونو ته په منسوبولو بولی، دا د الله په نه زیات عادلانه خبره ده. او که تاسې ته معلومه نه وي چې د هغو پلرونه څوک دي، نو هغوی ستاسې دیني ورونه او ملګري دي. په ناپوهۍ سره که تاسې کومه خبره وکړئ، پر هغې باندې تاسې نه نیول کیږئ، مگر په هغې خبرې باندې ارو مرو نیونه شته چې تاسې له زړه نه د هغې اراده وکړئ. الله بخونکی او مهربان دی. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امهاتهم و اولو الارحام بعضهم اولا ببعض كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. بشكل پیغمبر خود مؤمنان لپاره د هغو له خپل ځان ګران دی، او د پیغمبر میرمنې د هغو میندې دي. خود الله د کتاب له مخې د عامو مؤمنانو او مهاجرینو په پرتله خپلوان یو له بله زیات حقدار دي. البته که له خپلو ملګرو سره تاسې څه ښېګڼه کول غواړئ، نو کولای شئ. دغه حکم په الهي کتاب کې لیکل شوی دی. اذ اخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وابراهيم وموسى وعيسى ابن مريم واخذنا منهم ميثاقا غليظا. او ای پیغمبره، هغه ژمنه او پیمان په یاد ولره چې موږ له ټولو پیغمبرانو څخه اخیستی دی، له تا څخه هم، او له نوح، ابراهیم، موسی او عیسی ابن مریم څخه هم. له ټولو نه موږ پخه ژمنه اخیستې ده. یسأل الصادقین عن صدق
بِسَخْطِهِمْ وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا ترڅو چې لريختینو خلکو څخه د هغو پروردګار د هغوی د لريختین ولی په باب پوښتنه وکړي او د کافرانو لپاره خو هغه دردناک عذاب تیار کړی دی. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. اے مؤمنانو د الله هغه پیرزوینه در په زړه کړئ چې همدا اوس هغه پر تاسې کړې ده. کله چې لښکرو پر تاسې یرغل وکړ نو موږ په هغو یو سخت طوفان ولیږه او داسې پوځونه مو ولیږل چې ستاسې په نظر نه راتلل. الله هغه هر څه لیدل چې تاسې په دې وخت کې کول. جاءوکم من فوقکم ومن اسفل منکم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. کله چې هغوی له پاسه او له لاندې پر تاسې یرغل وکړ، کله چې سترګې له ویرې تیغې وختلې، زړونه ستوني ته راغلل او تاسې د الله په باب راز راز ګمانونه وکړل. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. فهغه وقت كي مؤمنان خو ازمائل شول او سخت ولرزول شول. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. یاد کړه هغه وخت چې کله منافقانو او ټولو هغو خلکو چې د هغو په زړونو کې ناروغي وه په ډاګه څرګنده وویل چې الله او د هغه پیغمبر چې له موږ سره کومې وعدې کړې وې هغه له غولونې څخه پرته نور څه نه وي. کله چې له هغو نه یوې ډلې وویل چې ای د یثرب خلکو ستاسې لپاره نور د ایسایرېدو موقع نشته بېرته وګرځئ. کله چې د هغوی یوې ډلې په دې وینا سره له پیغمبر نه د رخصت غوښتنه کوله چې زموږ کورونه تر خطر لاندې دي په داسې حال کې چې هغه تر خطر لاندې نو په اصل کې هغوی غوښتل د جنګ له محاذ نه وتښتي. لو دخلت علیهم من اقطارها ثم سئلوا الفتنه لآتوها وما تلبثوا بها الا يسيرا. که د ښار له اطرافونه دښمن راننوتلي وای او په هغه وخت کې هغو ته د فتنې په لورې بلنه ورکړی شوې وای نو دوی به پکې ځان غورځولی و او ګرانه وه چې دوی دې د فتنې په شریکېدو کې څه درنګ درېغ کړی وای. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسئولا. دغو خلکو له دې نه مخکې له الله سره ژمنه کړې وه چې دوی به شان نه اړوي او له الله سره د شوې وعدې پوښتنه خو ارو مرو کېدونکې وه. لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت او القتل واذا لا تمتعون الا قليلا. ای پیغمبره دوی ته ووایه که تاسې له مرګ یا وژل کېدو نه وتښتئ نو دغه تیښته به ستاسې لپاره هیڅ ګټه رسوونکې نه وي. له هغه وروسته د ژوند د خوندونو اخیستلو ډېر لږ فرصت به تاسې ته در په برخه شي. قل من ذا الذي يعصمكم من الله ان اراد بكم سوءا او اراد بكم رحمه ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. دوی
ته وای چې څوک دی چې تاسو له الله نه ژغورلای شي که هغه تاسو ته ضرر رسول وغواړي او څوک د هغه د رحمت مخه نیولی شي که هغه پر تاسو مهرباني کول وغواړي د الله په مقابل کې خود دغه خلک کوم ملاتړ او مرستندوی نشي نیتلی. يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. الله لتأسنا هغا كسان خب بيجني چه ده جنگ پا کار که خندونا چه ون كيدي او خبل اورونو تا وای چه راشي زمون خواتا او دوی پا جنگ که برخ ناخلی مگر تش پنامه. شحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. چله تاسو سره په ملګرتیا کولو کې سخت بخیلان دي که د خطر وخت راشي نو تاسو په داسې شان د سترګو مردکی اړوي را اړوي لکه چې پر کوم چا باندې د زنکدن بېسیدي خوري او کله چې خطر تیر شي نو همدغه کسان د ګټو په حرس کې د تیرو ژبو سره ستا هرکلي ته راځي. دوی هیڅکله ایمان نه دی راوړی. له همدې امله الله د دوی ټول عملونه ضایع کړل او د دې کار کول د الله لپاره ډیر اسانه دي. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. دوی انګیری چې یرغلګر لا تر اوسه پورې نه دي تللي او که هغوی بیا یرغل وکړي نو د دوی زړه غواړي چې په هغه فرصت کې دوی چیرته په بیدیا کې د کلیو د خلکو په منځ کې واوسي او له همغه ځایه ستاسې د حالاتو پوښتنې وکړي. بیا هم که دوی ستاسې په منځ کې پاتې وي نو په جګړه کې به بیخي لږ برخه واخلي. قد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. په حقیقت کې ستاسې لپاره د الله په پیغمبر کې د نیکۍ یوه خورا غوره نمونه وه د هر هغه چا لپاره چې د الله او د آخرت د ورځې هیله من وي او الله ډیر یادوي هغوی. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. او د ریښتینو مؤمنانو حال په هغه وخت کې دا و چې کله هغوی یرغلګر ولیدل نو ویې ویل چې دا همغه څه دي چې الله او د هغه پیغمبر له موږ سره د هغه وعده کړې وه. د الله او د هغه د پیغمبر خبره بیخي رښتیا وه. دغې پیښې د هغو ایمان او اطاعت لا زیات کړل. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. لمؤمنانو څخه داسې کسان شته چې هغوی له الله سره کړې ژمنه رښتیا کړې ده. له هغو نه چا خپل نظر پوره کړ او څوک د وخت راتلو ته انتظار باسي هغوی په خپله کړنلاره کې هیڅ تبدیلي را نه وستله. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. دا هر څه د دې لپاره وشول تر څو چې الله صادقانو ته د هغو د صداقت مکافات ورکړي
او منافقانو ته کی خوخه شي سزا ورکړي او کی خوخه شي نو ده هغو توبه قبول کړي بشکه الله بخون که او مهربان ده. قد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. الله ده كافران مخواراو غویلو کومی گتی ترلاسه کولو پرتا دخپلو زلونو لطا او سرا همداسی بیرتستا نشول او ده مؤمنانو لخوا هماغ الله ده جنگی دولو پار کافی شو. الله دیر زور ور او برلاسه ده. و انزل الذین ظاهروهم من اهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. او لأهل کتابونه چې کوم کسانو د دغو یرغلګرو ملګرتیا کړې وه الله د هغو له کلاګانو څخه هغوی راکوز کړل او د هغو په زړونو کې داسې ویره واچوله چې نن تاسې له هغو نه یوه ډله وژنئ او بله ډله بندي کوئ. فأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. تاسی ده حقود زمکی او ده حقود کورون او ده حقود معلون و وارثانو گرزولی او هغه سیمه تاسی تا درکره چه تاسی هغه هیچ کلا تر پخولانده نو کرده. الله په هر څه باندې قادر دی. يا ايها النبي قل لازواجك ان كنتن تردن الحياه الدنيا وزينتها فتعالين امتعكن واسرحكن سراحا جميلا. ای پیغمبره خپلو میرمنو ته ووایه که تاسی دنیا او د هغې ښکلا غواړئ نو راشئ چې زه تاسو ته څه درکړم او په ښه وضعیت سره مو رخصت یې کړم. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. او که تاسی الله او ده غی پیغمبر او ده آخرت کور واری نو پو هیگی چل تاسی نچه چوک نیکو کاری دی الله ده غول پارو لوی اجر تهی کرای ده. یا نساء النبی من یأت من کن بفاحشت مبینت یضاعف لها العذاب ضعفین وكان ذلك على الله يسيرا. اي ده پیغمبر میرمنو لتاسی نه چې څوک د څرګندې فحشا د حرکت مرتکب شي هغې ته به دوه چنده سزا ورکړی شي. د الله لپاره دا ډیر آسانه کار دی. من يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. ولتاسنا تشتسوك ده الله و ده غد پیغمبر امر تا غالة كيك دي او نيك عملو كري هغيت با منك دوچند اجر ورکرو او منك ده هغيل پارا غرا روزي تا هيا کرده. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. إذا پیغمبر میرمنو تاسد عامو میرمنو غندي نيه که تاسی لالله نویریدون کیه اینو پا داسی لحجه خبری مکوی چه دزلو پا خرابوالی اخته کم سرای نامشرو تم پیدا کری بلکه سمی غورا خبری کوی. قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولا و اقین الصلاة و آتین الزکاة و اطعن الله و رسوله
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فخبر کورونو کې میشتي اوسئ او د تیر جاهلي دور غوندې سینګار کړي بیا ستره مه ګرځئ، لمونځ قایم کړئ، زکات ورکړئ او د الله او د هغه د پیغمبر اطاعت وکړئ. الله خو دا غواړي چې له تاسې نبوي کورنۍ څخه ناپاکي ایسته کړي او تاسې په پوره ډول سره ستره کړي. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. بياد لريد الله آياتنا وده حكمت هغا خبري چستاسي پو كورونو كي او رولكي بشك الله پا أسرار و پو او با خبره ده. المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بشک مسلمانان نارینه و مسلمانانی خدی نارینه مؤمنان و خدی مؤمنانی اطاعت کون کی نارینه و اطاعت کون کی خدی ریختین نارینه و ریختین خدی صابر نارینه و صابر خدی تواضع کون کی نارینه و تواضع کون کی خدی خیرات ور کون کی نارینه و خیرات ور کون کی خدی روژه لرون کی نارینه و روژه لرون کی خدی پاکلمنی نارینه و پاکلمنی خدی او هغه نارینه چې د خدای ذکر زیات کوي او هغه خدی چې د خدای ذکر زیات کوي خدای دغو ټولو ته بخنه او لویا بدله برابره کړی ده. ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. هیڅ یو مؤمن او هیڅ یو مؤمنه دا حق نه لري چې کله الله او د هغه پیغمبر د کومې معاملې فیصله وکړي نو بیا هغه ته پخپله د خپلې هغې معاملې د فیصله کولو اختیار حاصل وسي. او څوک چې له الله او د هغه له پیغمبر نه سرغړاوي وکړي نو هغه په څرګنده ګمراهۍ کې وغورځېده. إذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ای پیغمبره، هغه وخت در یاد کړه چې تا هغه چاته چې پر هغه باندې الله او تعالی ورینه کړي و ویل چې خپل میرمن مه پرېږده او له الله نه وویرېږه. په هغه وخت کې تا په خپل زړه کې هغه خبره پټه کړې وه چې الله د هغې ښکاره کول غوښتل. ته له خلکو نه وېرېدلې په داسې حال کې چې الله د دې زیات حقدار دی چې ته ورڅخه وویرېږې. بیا کله چې زید له هغې نه خپل حاجت پوره کړ نو موږ هغه طلاق شوې میرمن تا ته په نکاح کړه تر څو چې پر مؤمنانو د خپلو په خوله بللیو زامنو د میرمنو په باب څه ستونزه پاتې نه شي کله چې هغوی ترې خپله حاجت پوره کړی وي او د الله حکم خو باید عملي شوی وای. ما كان على النبي من حرج فيما فرض
قضى الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. پر پیغمبر باندې په داسې وکړ کې چې بندیز نشته چې الله د هغه لپاره ټاکلی وي. د الله هم دغه کړن لاره د ټولو هغو پیغمبرانو په باب راغلی ده چې پخوا تیر شوي دي، او د الله حکم یوه غوڅه سرته رسول شوې پریکړه وي. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله وكفى بالله حسيبا. دا د الله کرن لار د هغو خلکو لپاره چې د الله پیغامونه رسوي او له همغه څخه ویریږي او له یو خدای پرته له بل هیچانه نه ویریږي، او د محاسبې لپاره هم دا الله کافی ده. اے خلکو، محمد ستاسې له نارینو څخه د هیچ چا پلار نه دی مګر هغه د الله پیغمبر او خاتم النبیین دی، او الله د هر شي علم لرونکی دی. یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا. اے مؤمنانو، الله ډیر یادوي. وسبحوه بكرة وأصيلا. أو سهار وما خام دهغ تسبيح كون كيوسي. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. فما غزاته چې پر تاسو رحمت کوي او د هغه پرېختي ستاسو لپاره د رحمت دعا کوي تر څو چې هغه تاسو له تیارو نه رڼا ته راوباسي. هغه پر مؤمنانو ډیر مهربان دی. تحیتهم یوم یلقونه سلام واعد لهم اجرا کریما. په کومه ورځ چې هغوی له هغه سره یو ځای شي د هغو هرکلی به په سلام سره وي، او ده غولو پار الله ده عزت اجر برابر کرده ده. ایوها النبی انا ارسلناك شاهدا و مبشرا و نذیرا. ای پیغمبره، من تو په داس شان لگلی چه شاهد او زیره ورکون که یا ویرون که یا او ده الله په اجازه. واعیا الی الله باذنه و سراجا منیرا. ده هغه لوري ته بلون کوي او بلا ډیوه مو وګرځولې. بشر المؤمنین بأن لهم من الله فضلا كبيرا. زیره ورکړه هغو خلکو ته چې پر تا یې ایمان راوړی دی چې د هغو لپاره د الله لخوا لوی فضل دی. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. او هیڅ کله د کافرانو او منافقانو تر اغېزې لاندې مه راځه، د هغو د ضرر رسولو هیڅ پروا مه کوه او پر الله باندې توکل وکړه. هماغه الله د دې لپاره کافی دی چې انسان خپل چارې هغه ته وسپاري. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. ای مؤمنانو، کله چې تاسو له مؤمنو ښځو سره نکاح وکړئ او بیا هغو ته له لاس وروړلو مخکې طلاق ورکړئ، نو ستاسو لخوا پر هغوی څه عدت لازم نه دی چې د هغه د پوره کولو تاسو غوښتنه وکړی شئ. له دې کبله هغو ته څه مال ورکړئ او په ښه توګه یې رخصت کړئ. ایها النبی
أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما اے پیغمبر مونږ ستاله پرستا هغه میرمنې حلالي کړی دي چې تا د هغو مهر ادا کړی دی او هغه ښځې چې د الله له درکړای شوو وینځو نه ستا تر ملکیت لاندې راشي او ستا هغه د ترو لوڼې د ترور لوڼې د ماما لوڼې د توړۍ لوڼې چې هغوی له تا سره هجرت کړی دی او هغه مؤمنه ښځه چې هغې خپل ځان د پیغمبر لپاره سپارلی وي که پیغمبر له هغې سره نکاح کول وغواړي دا رعایت په ځانګړي ډول ستا لپاره دی د نورو مؤمنانو لپاره نشته مونږ ته معلومه ده چې مونږ پر عامو مؤمنانو د هغو د میرمنو او وینځو په باب کوم حدود وضع کړي دي ته مو له دغو حدودو نه د دې لپاره مستثنا کړی یې تر څو چې پر تا باندې څه سختي نه وي او الله بخونکی او مهربان دی من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما تا ته واک درکول کیږي چې له خپلو میرمنو څخه چې د چا ته خوښه شي له ځانه یې بېله کړي چا ته دې چې خوښه شي له خپل ځان سره یې وساتي او چا ته دې چې خوښه شي له بېلولو نه وروسته یې ځان ته راوبلي په دې به پر تا باندې هیڅ تکلیف نشته په دې ډول زیاته هیله مندي ده چې د هغو د خوشحالتیا سبب شي او هغوی غمجنې ونه اوسي او هر څه چې ته هغو ته ورکړې په هغه باندې هغوی ټولې راضي شي الله پوهیږي په هغه څه چې ستاسې په زړونو کې دي او الله پوهیدونکی او د زغم خاوند دی أيحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا لدې وروسته ستا لپاره نورې ښځې روان نه دي او نه د دې اجازه ده چې د دوی په ځای نورې ښځې راولي اگر که د هغو ښکلا ستا هر څومره خوښه وي البته د وینځو درته اجازه ده الله په هر شي باندې څارونکی دی يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما
اے مؤمنانو د پیغمبر کورونو ته به اجازه مننه وزي مو د خوراک په وخت کې غلي غلي کتون کې وزي خو که تاسو خوراک ته وبلل شئ نو ارومرو راشي خو کله چې خواړه وخورئ نو خوار شئ په خبرو کولو مه بوختیږئ ستاسو دغه حرکتونه پیغمبر ته تکلیف ورکوي خو هغه د حیا له امله څه نه وایي او الله د حق خبرې په بیان شرم نه کوي د پیغمبر له میرمنو څخه که تاسو څه غواړئ نو د پردې تر شا یې وغواړئ دا ستاسو او د هغو د زړونو د سپېڅلتیا لپاره ډېره مناسبه کړنلاره ده ستاسو لپاره دا هیڅکله روا نه ده چې د الله پیغمبر ته تکلیف ورکړئ او نه دا روا ده چې له هغه نه وروسته د هغه له میرمنو سره نکاح وکړئ دا د الله په نزد ډېره ستره ګناه ده تبدو شيئا او تخفوه فان الله كان بكل شيء عليما تاسې که څه خبره ښکاره کړئ یا یې الله ته د هرې خبرې علم دی لا جناح عليهن في ابائهن ولا ابنائهن ولا اخوانهن ولا ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا د پیغمبر د میرمنو لپاره په دې کې هیڅ باک نشته چې د هغو پلرونه د هغو زامن د هغو ورونه د هغو وریرونه د هغو خوریونه د هغو انډیوالانې ښځې او د هغو وینځې چې دوی د هغوی مالکان شوي دي کورونو ته ورشي ای ښځو تاسې باید د الله له نافرمانۍ نه ډډه وکړئ الله په هر څه باندې شاهد ناظر دی ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله او ده غپ رکتی پر پیغمبر باندې درود وای اے مؤمنانو تاسو هم پر هغه درود او سلام وای ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا كم خلق چه الله او ده هغو پیغمبر تا زیت رسوی پر هغو بانده پو دنیا و آخرت که الله لعنت کرائی ده او ده هغو لپاره رسوا کون که عذاب تیار کرائی ده الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا او کوم کسان چې مؤمنو نارینه او ښځو ته بې ګناه اذیت رسوي هغوی د یو غټ بهتان او ښکاره ګناه پیټه یې په خپلو اوږو اخیستی دی يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما ای پیغمبره خپل میرمن او لونو او د مؤمنانو خذو ته وای چې پر خپل ځان باندې د خپل ټکریو پلوونه خوار کړی دا ډیره مناسبه کړنچاره ده تر څو چې هغوی وپیژندل شي او ونه ځورول شي الله تعالی بخونکی او مهربان دی إن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا که منافقان او هغه خلق چې د هغو په زړونو کې فساد دی او هغه کسان چې په مدینه کې د احساس پارونکو افواهاتو خپرونکي دي له خپلو حرکتونو څخه لاس وانخلي نو موږ به د هغو په خلاف مبارزې لپاره تا راپاڅو بیا به هغوی په دې ښار کې په ډېره مشکله ستا تر څنګه واوسېدای شي ادعونی
مستبشرين أينما تقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا پر هغو بلا هر خواد لعنت ورخت وی هر چیر تا چه اومندل شی و بنیول شی او پا بعد توگ با او وجل شی سنت الله فی الذین خلو من قبل ولن تجد لسنت الله تبدیلا داد الله کرن لارده چه ده دغس خلکو پا بابل پخوان را روان ده او تو بده الله پا کرن لاره که هیچ تبدیلی و نمومی يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا خلق لتانا پختنك بيش ده قيامت ساعت بكل راشي وواد هغي علم خيواز الله تداي تس خبري خائي چه هغي دير رانش دي شويوي إن الله لعل وأعد لهم سعيرا په هر حال دا یقیني خبره ده چې الله پر کافرانو لعنت کړی دی او د هغو لپاره یې لمبه شوی اور تیار کړی دی خالدین فیها ابدا لا یجدون ولیا ولا نصیرا چې په هغه کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي کوم ملاتړ او مرستندوی به ونه مومي يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا په کومه ورځ چې د هغو مخونه په اور باندې واړول را واړول شي په هغه وخت به هغوی وایي چې کاشکې موږ د الله او پیغمبر اطاعت کړی وای قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا او بوي ايز من پروردگار من ده خپل سرداران و خپل مشران و اطاعتو کرده و هغوی من لسام اللار نبی لاری کرده ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا ای پروردگارا هغو ته دوه چند عذاب ورکړه او پر هغو سخت لعنت وکړه ایوها الذین آمنوا لا تكونوا كالذین آذوا موسی فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها ای مؤمنانو ده هغو خلکو پشان مکیگی چه هغوی موسی تا اذیتون رسولیو بیا الله ده هغوی لجورو کری و خبرو نه هغت براعت ور کر او هغد الله پوران دی عزت مندو یا ایوها الذین آمنوا اتقوا الله و قولوا قولا سدیدا ای مؤمنانو لالله نووی ریگی او سم خبر کوی يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الله بستاسي عملون سمكري وستاسي لغناهون تخب درتير شي هر توك جد الله وده غد پیغمبر تعاتو كري غلوي بريالي توب ترلاسه کرد إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا موږ چې دغه امانت اسمانونو ځمکې او غرونو ته وړاندې کړ نو هغوی پورته کولو ته تیار نه شول او ورڅخه وویرېدل خو انسان هغه پورته کړ بېشکه هغه غټ ظالم او جاهل دی ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما ده امانت دغه پیټي پورته کولو لازمي نتیجه داده چې الله منافق و ناری نو او منافق و خدو او مشرک و ناری نو او مشرک و خدو تا سزا ورکلی
او د مؤمنو نارینه و او مؤمنو خزو توبه قبول کړي. الله بخون که او رحم درون که ده.